تر دې لمخه ما یو کوشچن سوال کړیو جواب اینڈ آنسر نوٹس ٹرانسلیٹیشن گرنجل بینا تو ولی ما برنا حق پریشان کبی زما صدا فضول سوال نه مکوا او هو اوس بیا اوس دا میک اپ ما تراک ستې دو خو هر وخت ته شانو تا خو میک اپ وکي ما نه در وسه میک اپ کړی هم نه دی ها دروایخ دام شاویز دا د ڈاکو پراتک باندی داغا پا خوشحالی کی دا کالی بدلونگ میک اپ کونگ دا ضروری دا زمش کرا ڈاکو را روان دی بیا با ڈاکا چی بیا با سبا پا اخبار کی زمش تصویران رازی دا تیاری آغا دا پار دا شالو بگم زما فایل چیر دا دی آفیس خواه کم فایل؟ خو ما سل واره در ته وویل چې زما د بیډروم څخه فایلونه مشهوره وه د سپین کلر فایل چیرې دی هغه په بیډروم کې پروت دی په دراز کې دننه تا ولیدی کوم دراز هغه دراز د بیډ سره په سینک کې په هغه کې به پروت دی خیریت خدا شانو ستې دا د زور شور تیاری نه چشته پر شروع ده زمش کړه ډاکور روان دی څه ډاکور روان دی دلی یا یا شاویز مطلب دا دی نا سی پی ٹی وی کی وہ ڈرامہ چلے شی پاگے کن ڈاکو را روان دی پتا باندے دا گھر ڈاکو پہ انتظار او اگر ڈرامہ زما ڈیرہ خوش دا ڈاکو والا ڈرامہ شاویز تا سر خود ٹی وی دے کتو ٹائم نست ستا ایگزام سر روان دی ستا ٹائم ٹیبل چیر دے نو مان لالا دا گور دا ٹیم دی اور دا ٹیبل ٹائم ٹیبل اور کیلکولیٹر اس میں کمرے تصر رہا ذرا گڑن جو بھی نا دا ڈاکو او ڈاکٹر پا مخ نکا بولی آگون دی ادھر دا پاری چی چوکی نو پزنی اے آج جیوے کو سلطانہ ڈاکو اے ماما پینا پریشان ہو جائیں گی اس میں ڈاکو پا نکا باغوستی او بالکل نو دا به بیا مش څنګه پیژنو چې دا زموږ دا کو دی دا خو اسی پرابلم په کیسې زی دا ډیر اسانه خبره ده موږ به ورسو زوی مړې ته زموږ دا کو یک د بل چای پی بی چی جی باید دا کو اوس راغلی وای ډیر نا وخت نه سو دا زوی مړې کور چیرې دی او بالکل نن ته خو د ټایم پابندی هیڅوک نه کوي تغه خو غم دی هیڅ څه نه چې دای راسي مول به داګه د ډاکې زدا پیسې کاټ کو صحیح ایڈریس ورکړی او کړن جو به ما خپل کسر ډریس ورکړی صحیح ډریس زبر ور سم وی به ګورم د نی لار زیو را کسوی مش په کړکی خلاص پېژدو چې هغه په پټ راسي رزی دا ته څنګه خبرې کوي هغه ډاکو دی غلیا خاون خو نه دي چې د کړکی د لیاري برازي خو ګنټي به بجاوي د دروازې د خوا برازي هغه دی زما خیال ډاکو رالی ته انتظار وکي زه په 15 منټ کې اوس برته زر بس زر بس اوس په ډاکو راسي زه ښه ستې سم راجا راجا ڈاکو صاحب راجا ڈاکو صاحب دا گئی نن سبا ڈاکو گان چی دی بیس بدلی رنگ بدلی جبلا بدل کی روپ بدل کی نو پتہ کا طریقہ کیم راسی مش خو هغه تویل چې کلاشن کوف راوړ د خو چاکو نه دی راوړ لرګې راوړ او بالکل د دې کلاشن کوف چیرې دی شاویز ته پښتنه ځینې وکړه سیدا ډاکو دی ورور توس ډاکو یې زه به زه تی کار نه کوم زما خو عزت او شهرت غ کاروبار زه فقیر یم تا تکرې ختم شو ته فقیر یې فقیر جان د بل په ګولا مخته عزت دار ته ډیر لالچی انسان یې افرین دی پرتا باندې ستا نس موړ دی بچان د پنځر بجې وځي وا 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 وا
زبردست ستا پر سوچ ستا پر همت باندې زافرین یم وزن دی زه ما مخ ګورې کلاب لجبینه دا د لاندې دروازه تا ولې خلاصه پرېښې وه چې دی دلته رالی دغ د پاره زه نه وم په خبر چې پکرجن به نازل کشي ما خو د ډاکو د پاره دا دروازه خلاص پرېښ کړل چې ډاکو راسي نو تا به ډاکو ته زما موبایل نمبر ورکوي چې دی راغلی وای مس کال به راکړی وای ته به راغلی وای دی به دې راوستلی وای سامت ټیکت صحیح بنډل آف تھینکس برګ مړی بیا ولې دنیا وزن ډېر دی څه ټکه پرې لسوه چیرې دی دا ډاکو وګوره او زموږ دا انتظار وګوره ګرینجوبینه دا خو نه ټول ستا کارونه دي چپا وراسته نیور مایند ډاکو به راورسشي دا زموږ انتظار به بیکاره نه سي ډاکو از کمینګ کمینګ سون جلدار سلطان ډاکو داسی حالت کی خدای ڈاکو کم او د کور سړی زیات شکار ڈاکا چولم یو اصول وی چیرہ کرا کنی داسی گولی با مولم زائم بنی آرانا کم زم کشینا ما او تم کشینا ڈاکو صاحب تاسو دل تراس ایک شینی تاسو خوزمش کرا اول وار راغلی نو ز چای در آو غارم کو کافی در آو غارم کوای خوزمش با یو شای یخ بوتل بم در آو غارم اوہو دا تاسو سنگ خلقی است او څنګه خبرې کوي زما خو سر نه خلاصیږي او سوی مړې تکم بیوقوف ډاکو جوړ کړې خبردار چې زما په پلار ته بیوقوف ونه وای ډاکو ته دی وکا موږ انډزاب کا او بیا چې دی ابلی کمرې ته ورسه سابال ته ناستې سامان دلی دوری په لواړه وا او بیا موږ لراسه پیسې واخله او بیا فرار سه بس دونی ډراما ده انډزاب پلار سي شاباش کمرہ کی ہینڈز اپ ا دای سو ہینڈز اپ سی کرے جنا نو تاسو بدر تک شی نہیں وقت مزا ہے کوا سیدہ کم کار د پر راغلے ہا غز غر د وک او بالکل دا به مو سمج تا ته درشایو د کار د پر سړی بای زستا سم لازم يم ز ڈاکو يم ڈاکو دار ای خو درشتا گو ڈاکو والا سٹائل دی شاویز ته ودر خبر اور کلمن ات دای وک تموش ما پریش ده ده اگر پریش ده آل تا صاحب ناس دی آغا دل تراولا هندزا بکا بیوکوفا بس دو انگی ڈراما ده هندزا دیری خبری وانا که کنی ده سر بدر مات کما شانو ده سر شور ده بیا لالا داکو لالا کسو که داکو یا ما داکو داکو تا تزا سیش مالی بیجا ما رنداری ده خورشتی آگو ده داکو چمون شروع کرده خدای دی خیر کی څه دی وویل مسخری کوي مسخری مسخری کوي شاباش دا موبایل راکا دا سره زرم راو بسی شاباش شاباش څه کوي چا سره بتمیزی ونه کې بتمیزی دا کو یم دا کو غلا تر غلم دا کی تر غلم راو بس شاباش دا سره زر راو بس خبره ده په تسلی باندې شه پریکټس دې شه دا کو خبره ده به کو فو موتا چې کوم موعده سره کړی دې کوم خبر سره کړی دا غو مطابق کړی ولا چې لا کور ته و باسم موعده
سموایدا تو ودر لالا ولاد سی بیا بی ګور شاباش درسی واخه ها څه وانا سونه ورتاله او زنان تیم دل تکشنی شلو نو زی شاتم بته ما ترک وزن زما کار پر بیشب وی بی جی مکو سو خوژو ما ما وی بی جی نو زما تو ودر نو مان لاسی لیو زتا سرو دم رات کل کی چیز ہے رات ہی سارے سی رات تو دگا وس رات پم رضا شاباش مخت سے درد شاباش درد شاباش شاباش شکر دی دغه مسله خو حل سو اوس به ډاکه ومل سی او مش بزین اخلاص رندار گنجبین کله کله ډیری زبردست ائیډیا راک چاغلماسا د زیورات ډیمانډ ولې وکي اوهو د پډاکی کی د حقیقت رنگا چول د پارا شاویز د دې خو هیڅ مطلب هم نه دی تو ورته وګوره د کپرو ټوله اسری را خراب کا اوس په خبر کې خاوس مش تصویر سم راسي تاسو نکا بس وکي ټول خولې دي وسه فائدہ چاو ګرم زه چاو ګرم ستاسو خیال دی سی په نقاب تړلو باندې تاسو لډه کومال میشه یا بالکل نه بلکې داسې مال میشه لکه د ډرامې ډاکو هو ته دا نقاب دی زی دا خو ډاکو نه دی دا خو د ټي وی اکټر دی په ټي وی کې ټریکټری او هو شاویز ټریکټر نه اکټر مطلب په ډرامو کې کار کوي نو د ډرامو اکټرانو ډاکو غانی جی ہاں زره ٹی وی ایکٹر ہیرو یما په اصل کې دا د گرنجبیر په ډیر اصرار باندې زداکار کومه نن د ڈاکوګانو ارتالو ڈاکوګانو دا ڈیمانډ کړو چې موږ د پجیل کې ایئر کنډیشن راکی او ماول دمر فیسیلیټیز سوق ورکوالې سي په دې وجه باندې ما د ځان ڈاکو جوړ کې او راغلم که تاسو موږ ڈاکو ہے نو هغه دنه نه سوق دی دغه په دې ځای کې تاسو ملما وای ډیر خطرناک نمونه ایوه هو هو پلاس کی تو پنکچا هم وا او ودر از اوس سیکشن کوم آی مینز ما مطلب دی زی او ګورم یو سیکند بی بی جی دا خو ډیر خطرناک ډاکو دی دا خو ګلریز خان دی ډاکو ګلریز خان دیم په فلمان کې کار کوي نه نه دا هغه ډاکو نه دی دا ډیر خطرناک ډاکو دی دا ما هوري دلی دی چې دا په معمولی خبره باندې خلک قتل کوي شویزا اوس په مشتا کوم مرگ باندھی یا پزون باندھی پولیس یو لاکھ روپے انعام ہے شہ دے اور زم کورتا زما کچھ نہ کچھ نہیں مور پلار دے بیبی جی کشنی مور پلار بیا هم وی ش مور پلارو می بس دې زم تاسو زما د ګټه پیسې راکې ایرو ته دای وک د زمش لاسن خو خلاص ک نو پیسې ډیر هانو سر کوي بس اوس ملاسرم در خلاص کړې زما پیسې راکا دیر شه دی وکړه د چش پیسې زما د ګټ اپ پیسې چاره غوښته وته زه ګرنجبین را وخته يم ګرنجبین الته دی ورسه کې اخستې څه نو زی وایخه او نن سبا خو د نیکی ایس زمانه نشته ما ته پته و چې تاسو د غرنګ کوي د سولاړه مده خدای په امان په مخه دي شه ته ورسما لاسونه څنګه کلک را تړلې ور تا وګړه رندار څنګه مې رسی په خلاصه کړ او ویل دن ته ډیر هوښیارې خوشاويز ا دنه رسی کوم مسلو ډاکو دې اب څه پکو سوچ پروکي سوچ پروکي سوچ پروکي سوچ سوچ ها ائیډیا موږ په پولیس ته فون وکړو دا خبره ټیکړه
زبی ہو ہیلو سر السلام علیکم جی پولیس اسٹیشن آؤ جی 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 سر سر زمش پکور کی ڈاکو راغل دی جی ڈاکو گلریز خان جی تاسو زر راوار سے جی پلیز سر تو زمش ایڈریس وہ لکھا مجھ ڈیر پہ خطری کیو جی عثمان شاویز خان دی جی سر سر پشتن آباد دادا تارو چوک سے چلیج رامخت سے دو گلی دا جیو بس دا اول کور دی دو منزل کور دی جی سر ٹھیک دی سر بس پلیز ذرا ورسے جی جی سر ٹھیک دی سر را روان دی خدا تی ذرا ولی اوس بت تا غم خلاص سو خدا دی او کی چوس خدا دی او کی سی جر راسی خدا دی او کی سی یو لک روپے مرا ملاوس یو لک روپے ٹھیک دی تب زمین زدر سری سمت خوردا شور ونه خوری خبردار دلته راګه دم وخت وخته او شوکه پلیستراله بیهیند سر سر جی مجرم دانه دی دادی تا ول فرد ته پنج دادو کور سړی دی څه نو اول دی ول نه راتول سر جی داسې تو چې خبردار حرکت ونه کی خبردار چې دای څه وای هغه څه وکي ډیره مهرباني چې تراله دا ټاکو ونس په جیل کې بند کړ سر جی دای وس تا ته قانون درشي الکا ته ما ته مرشه ته یو خپل خلاص پاکا او ستاس دې ډیر مبارک سي د چش مبارکي مبارکي د دې چې جاوید د ګولیز ډاکو د پاره مشته اطلاع راکړو نو په دې باندې دینا مقدارم دای دی